السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین و حاملین، امید در رب لرم چې تاسو به روغ یې، جوړ به یې، د صحت په جامو کې به یې. او د الله رب العزت نه مې دا سوال دی چې تاسو د الله روغ جوړ خوشحاله د صحت په جامو کې ساتي، د هر قسمه فتنو آفتونو محفوظ ساته. محترم، زه ستاسو د وړاندې یو پیره بیا حاضر یم د یو بهترینې وظیفې سره. دا وظیفه د الله رب العزت یو صفتي نوم دی چې الوهاب دی، او په دې نوم کې الله رب العزت ډېر فواید ښي، ډېر طاقت یې پکې ښي. او دا نوم چې څوک وایي نو هغې سره الله رب العزت د انسان هغه فقر و فاقه ختموي. د دې سره الله رب العزت انسان هغه مستجاب الدعوات کوي، یعنی دعا به قبلیږي. نو هغه فقر و فاقه یې څنګه ختموي، الله رب العزت د دعا قبلونکي څنګه جوړوي. نو د دې د تاسو ته هغه طریقه ښیم چې په کومه طریقې سره دا اسم مبارک د الله رب العزت دا صفتي نوم دا ووایي، نو الله رب العزت به انسان هغه دعا قبلونکي مستجاب الدعوات چې ورته وي هغه جوړ کړي، او د انسان هغه فقر و فاقه د هغه غربت هغه به الله رب العزت ختم کړي. نو راځئ هغه طریقې طرف ته ځو. یو انسان چې د الله رب العزت دا نوم الوهاب روزانه اوه پیرې وي، څومره؟ روزانه اوه پیرې، مختصر اوه الوهاب یا وهاب یا وهاب یا وهاب، څو پیرې؟ اوه پیرې، ټول پې 15 سکنډ لګي. دا چې وي په توجه سره، نو الله رب العزت په دې مستجاب الدعوات جوړ کړي. یعنې د چې دعا کوي د الله رب العزت نه، نو دعا به خامخا قبلیږي، دعا قبلیدونکې به جوړ شي. او د الله رب العزت دا نوم چې څوک وایي د ماسوتن نه پس 1414 پیرې 1414 پیرې، نو الله رب العزت به د هغه تنګي د رزق ختمه کړي، فقر و فاقه به الله رب العزت د ختمه کړي، او داسې پراخي به پې الله راولي چې دی به ورته پخپله حیرانوي. نو د مستجاب الدعوات جوړېدو دپاره دا نوم اوه پیرې روزانه ویل پکار دی. دعا قبلېدو دپاره دا نوم روزانه اوه پیرې ویل پکار دی. یو سړی وایي چې زه دعا قبلېدونکی جوړ شم، نو هغه د الله رب العزت دا نوم روزانه اوه پیرې وایي. او که سړی وایي چې زما د فقر و فاقه ختمه کړي، نو هغه د یا وهابو یا وهابو یا وهابو دا د ماسوتن مونځ نه پس 1414 پیرې وي. خو شرط پکې دا دی چې توجه سره وي. بعضې خلک یې هغې وظایف کوي خو توجه یې نه برابر، نو هغوی مونږ وظایف کوو که څه پیدا راته میلاو نه شو. پیدا به تا ته هله میلاویږي ته په توجه سره کوې، په توجه سره دا وظایف وکړه. نو د الله رب العزت خو عالم ذات دی، قادر ذات دی. اذا اراد الله شیئا ان یقول له کن فیکون. الله رب العزت چې یو څیز اراده وکړي، نو هغې ته کن، هغه شی پخپله په موجود شي. نو دا د الله رب العزت هغه صفتي نوم دی، او الله رب العزت چې څوک یادوي الله رب العزت په خوشحالیږي. نو دا په توجه سره چې وي، نو الله رب العزت په هر یو نوم کې یو خپل ځان له خاصیت دی. نو هغه خاصیت او هغه فایده هغه به تا ته حاصلېږي، خو په شرط د دې چې ته دا په توجه سره وي.